بسم الله الرحمن الرحیم. نیکسٹ پس یو او لاګین فارم هم جوړو په دې لاګین پیج کې د قشان دی فارم ټیک. زه به راشم خپل کوډ ته، دا دی سولفیټ شارپ پیج به کینسل کم، انډیکس پیج ته هم ضرورت نشته. لاګین پیج ته راغلم، په لاګین پیج کې دغه دا فوټر دی، دا مین باډي ده. په دې مین باډي کې به زه لاګین فارم جوړوم. د ټولو اول خو به زه یو کانټینر کلاس جوړ کړم. کانټینر کلاس، په کانټینر کلاس کې به زه اوس دننه فارم جوړوم. د فارم دپاره به زه اول یو ډیو واخلم، هغې له به کلاس ورکړم چې فارم کارډ. په دې ډیو کې به دغه راځي فارم کارډ. که زه دلته کې دا وګورئ، دا کوم ګرې کلر ایریا چې راځي دا یو فارم کارډ ډیو باندې دا سټایلز مې اپلای کړي. فارم کارډ ما یو ډیو واغستو، په دې کې دننه بیا دلته کې یو آیکان شو شوی دی، دا یو آیکان دی. نو زه به آیکان واخلم چې تاسو فونټاسم ته لاړ شئ. سلیش آیکانز، نو هلته کې به تاسو سرچ کوئ، دا دی FA یوزر سرکل. ټیک، دغه یوزر آیکان والا راغی سرکل، خو دا FAS FAB FAR ټیک شو، دا آیکان راغی دلته کې. اوس د دې سایز سیوا کول لپاره موږ ویلي هم پراپرټي به ورته اپلای کړو. FA دا دی ښایي چې څونه یې زه غټوم، زه به دا 5x کړم. دا آیکان راغی دونه غټ شو. یا په آیکان پسې لاندې یو فارم دی، دلته چې تاسو یوزر سرچ کوئ نو دغه آیکانز مختلف تاسو ته میلاو شي. ټیک، بیا په دې پسې لاندې یو فارم دی، دې فارم له به زه کلاس ورکړم یوزر فارم. ټیک، په فارم کې بیا انپوټس چې کوم دي دا دی یوزرز راواغستل، مختلف یوزرز دي چې کوم یو یوز کول غواړي بیا. ټیک، ما چې اوس یوز کړی ما دا یوز کړی. یو پکې یوزر نیم دی، بل پاسورډ دی او بل لاګین بټن د په فارم کې. درې شیزونه دي. یو انپوټ به زه واخلم، اول به لیبل واخلم د دې انپوټ لپاره. لیبل فار دې له به زه ورکړم یوزر نیم، آی ډي به دې له ورکړم. ټیک، دا دې لیبل له به زه نوم ورکړم یوزر نیم. ټیک، دلته کې به زه یو انپوټ واخلم، دا هغه ټایپ ټیکسټ، که یوزر نیم ټیکسټ، که دلته کې ایمیل ټایپ زه ورکوم نو بیا به ایمیل ورکړم، او پلیس هولډر به شي چې user@mail.com. ټیک، او د دې آی ډي به شي دغه سیم آی ډي دلته کې چې کوم اپلای شي دغه. بیا پکې زه یو بل انپوټ واخلم او دې له به زه ټایپ ورکړم فار پاسورډ. دا ټایپ پاسورډ شو، او دوی کې پلیس هولډر کې بدل دی کې دا دغه به کې اوس وکړم سټارز ایسټریکس. ټیک، یوزر نیم راغی، پاسورډ راغی، بیا پسې یو ټایپ دی سبمیټ بټن. نو دلته کې به ولیکم انپوټ او ټایپ به شي چې سبمیټ، او دې ویلیو دلته کې ما لیکلی لاګین به شي، او بس دغه دی دا لاګین راغی. اوس پر دې سټایلینګ کوو او کلاسز په لږ اپلای کوو. ټیک شو، بیا په دې پسې لاندې دا دوه دغه دي، یو ټیګ دا دی
فارګاټ پاسورډ ولا بل ا ټیک دا رجسٹر چې په رجسٹر ځکه کلیک کوم دی رجسٹر پیج ته ځي نو هغه به هم د دې فارم نه بهر ځه ایډ کوم دلته یو ا ټیک به واخلم دی به خالی پرېږدم او دې ته به زه ورکړم فارګاټ پاسورډ ټیک او په دې پسې به زه دا ساین ولګوم پایپ ساین او بل ا ټیک به زه واخلم او هغې له به کلاس ورکړم دا به رجسټر پیج ته ځي رجسټر ډاټ HTML پیج ته به ځي او دلته کې به زه یم چې رجسټر ټیک نو دا دی فارګاټ پاسورډ او رجسټر راغلو اوس پر دې د سټایلینګ کوو دا به برابرو د ټولو اول چې دا کم یوزر دا فارم کارت چې دی فارم کارت کلاس به زه راواخلم او دلته کې په سټایلز کې فرض که زه دلته کې په لاګین کې ولیکم یا دا فارم کارت چې دی دا زه په ګلوبل کمپوننټس کې هم اخیستی شم ګلوبل کمپوننټس کې ځکه اخیستی شم کیدای شي چې دا زه بیا دغه یوز کړم نور فارمز دپاره هم یوز کړم زه لکه که تاسو وګورئ نو کې ما په رجسټر پیج دپاره هم دا یوز کړی دی خو خیر زه به یې اوس دلته کې والم زوړ کوډ کې هم ما داسې اخیستی چې یو شان وي فارم کارډ به واخلم او دې له به زه ویل کوم چې میکسیمم وید د دې وید به 400 پکسلز نه سیوا کېږي ټیک وید یې هغه راغی دی زه اوس سینټر ته کومه نو مارجن به ورته اپلای کړم ټاپ باټم ته څونه دی 50 ټیک شو ټاپ باټم ته 50 پکسلز مارجن او سایډونو ته آټو مارجن نو دې سره دا سینټر ته شو په دې بیک ګراوند کلر به هم چینج کړم او هغه دی دغه بیک ګراوند کلر دی ټیک شو دا کم بارډر ریډیس دی دا به لم سیوا کم دنه سیټ څه ورته لږ پیډینګ اپلای کړم چې دا ټیکسټ پکې دغه ته شي سینټر ته شي بارډر ریډیس په ورته شي چې 15 پکسلز دی سره به دی ګول شي او ټیکسټ الاین بای سینټر ته شي ټیکسټ سینټر ته شو بارډر ریډیس چې دی هغه 15 پکسل شو پیډینګ ورته هم دی چې پیډینګ ورته څونه دی پیډینګ ورته 50 پکسلز پیډینګ دی ټول سایډونه پیډینګ ورته شي 50 پکسلز د ټول سایډز نه ټیک اوس په دې باندې باکس شیډو اپلای شوي ده دې ورته وګورئ نو لایټ شانتې شیډو اپلای شوي ده په دې باندې هم چې دا پراپرټي دلته کې دغه کو اپلای کو دا فارم کارت کلاس ټارګټ شوی ایلیمنټس کې به دلته کې به زه ولیکم چې باکس شیډو اولنۍ کومه ویلیو چې ولې زه ورکوم هغه به په ایکس اکسیس کې د دې شیډ وي فرض کړئ چې 50 پکسلز دی په ایکس اکسیس کې د دې شیډ وي دویمه ویلیو چې ولې ورکوم هغه په وای اکسیس کې زم چې 10 پکسلز دی په وای اکسیس کې د دې شیډ وي او بیا دریم چې ولې ورکوم هغه به بلري چې دې بلر به څونه پکسلز دي زم چې 50 پکسلز د دې بلر شو بیا به ولې دلته کې کلر ورکوم فرض کړئ زه یې ریډ کلر ورکړم نو دا دې کلر شو ټیک که ایکس اکسیس دا ویلیوز اوس کوم ګورئ نو دی په ایکس اکسیس کې دننه ځي بیا چې ماینس کړم دی به هغه طرف ته راوځي دغه شان که په وای اکسیس کې زه دې ویلیو کوم نو دی به په بره خیږي په ماینس کې په وای اکسیس کې دې ویلیو کوم دی په ښکته راځي بیا بلر چې څونه سیوا کومه بلر چې مطلب زیرو کوم نو دی بالکل سالډ کلر وي بیا چې څونه بلر سیوا کوم دا کلر به هغه امر بلر کیږي ټیک دا شوي د دې پراپرټیز نو په ایکس اکسیس کې به زه دې ته یم چې 0 پکسلز پې اپلای کړه په وای اکسیس کې پې آی تھنک چې 10 پکسلز دی او د دې بلر چې دی 20 پکسلز به یې کوم چې څنګه راځي بلر مې ولا اوس هم سیوا کړو زه دا بل پراپرټي ګورم چې هغه مې پې څونه 5 پکسلز 10 پکسلز او بیا مې پې دغه کلر اپلای کړی په ایکس اکسیس کې پې 0 پکسلز دغه دی په وای اکسیس کې دی 5 پکسلز راښکته شوی بلر به دی 10 پکسلز وي او کلر به ولله په RGB کې مونږ سلیکټ کړو دا 2020 دی
RGBA RGBA چې ولګو نو دا بیا هغه پراپرټي شي RGB کلر چې هغې سره بیا موږ ریډ ټرانسپیرنسي هم لګولی شو نو ریډ پکې 20 دی بلو پکې هم 20 دی ګرین پکې هم 20 دی د دې ټرانسپیرنسي چې دا هغه دا 0.24 نو دې ته اوس یو بارډر پې اپلای شو باکس شیډو پې اپلای شو 0 5 10 او 20 20 20.24 او دلته چې په دې ما هم کوم اپلای کړي دغه سیم مې پې اپلای کړي ټیک نو که تاسو بیا دې له کلر چینج کول غواړئ څه چینجز پکې کول غواړئ مختلف دغه پې اپلای کړئ او پریکټس ورسره وکړئ چې دا څنګه راځي بیا ټیک شو نو په دې باندې باکس شیډو هم راغله بل په دې کې چې دننه کم دغه دی ټیکسټ دی د هغې ټولو کلر براون دی نو د دې کلر چې دی د دې ټولو کلر به زه دغه کم براون د دې ټولو کلر پکې براون شو بیا دا کوم فارم چې دی دلته کې وګورئ دې ته له پاسه هم لږ سپیس شته او دې ته سپیس نشته نو دغه سپیس کوله هم زه ورکړم او دا پراپرټي چې دا فارم له چې ما کوم کلاس ورکړی دی هغه دی فارم یوزر فارم کلاس ما دی ورکړی چې یوزر فارم زه راواخلم او زه دې له به ورکړم چې مارجن ټاپ او باټم ته 15 پکسلز او لیفت رائټ ته 10 پکسلز مارجن دې ته اپلای کړه نو له پاسه نه هم دې ته لږ سپیس میلاو شو او د سایډز نه ورته هم لږ سپیس میلاو شو بیا دا کوم انپوټ چې دی د دې انپوټ سټایلینګز به زه وکړم نو زه به یوزر فارم ټارګټ کړم یوزر فارم او په هغې کې چې کوم انپوټ دي انپوټ فیلډز دي په دې باندې به زه سټایلز اپلای کړم په دې انپوټ باندې به سټایلز اپلای کړو انپوټ د دې به زه ډسپلی کړم چې بلاک دا سټایلز موږ په دې فرنٹ اینډ باندې اپلای کړو نو دی به ښایي تاسو ته به پته لګي که نه چې څه څه پراپرټیز پې اپلای کېږي ډایرکټ به هلته پته لګي ټیک شو دې کې دا یوزر فارم دی او په دې کې بیا دا انپوټس چې کوم دي فرض که دا یو انپوټ دا دی انپوټ دا دی ډسپلی بلاک شو پراپرټي بله پراپرټي به ورته هم زه دلته کې ایډ کړم چې with 100% د دې with 100% شو بل به ورته اپلای کړم چې مارجن ټاپ او باټم ته به شي چې 10 پکسلز ټاپ ته به شي 10 پکسلز لیفت رائټ ته به شي چې 8 او د دې سره به دا سنټر ته شي او باټم ته به شي چې 15 پکسلز او آی تھنک دا ټاپ چې دی دلته کې 15 پکسلز دی بالکل 5 پکسلز دی سوري ٹھیک ده مارجن ټاپ ته چې دا 5 پکسلز دی دا هغه 10 پکسلز ډېر سی وخت کوي او باټم ته چې دی هر یو انپوټ ته 10 پکسلز مارجن دی بیا دې ته پیډینګ هم اپلای شوی دی 8 پکسلز نو دې سره به دغه چې دی دننه به دې ته دا ایریا لیکو چې واشي پیډینګ یې 8 پکسلز شو او بارډر ریډیس چې کوم دی که نه هغه یې هم 8 پکسلز دی سره دی ګول شو او بارډر چې دی هغه به 1 پکسلز وي سالید او کلر به یې شي چې براون 6 5 4 3 2 1 6 5 4 4 3
3 2 1 د دې سره په دې باندې د بارډر هم راغی اوس دا کوم لاګین بټن چې د دغه سټایل پاتې شو دا نور برابر دی دا پراپرټیز به زه دې ځای نه کاپي کړم او دا به زه په دې کې دلته اپلای کړم پراپرټیز په اپلای شوې دا پیج آټو به ریفریش شوی اوس د دې دا یو بټن پاتې شو په دغه بټن باندې زه سټایلز اپلای کوم نو د دې بټن سټایلز داسې غونډه کې دی چې په اوله کې به د دې کلر براونی او ټیکسټ کلر یې وایټ دی او چې کله په دې هاور شي د بیک ګراوند کلر به وایټ شي او ټیکسټ کلر به براون شي او بارډر به هم هغه براون وي نو دا سټایل ورله هم کو او د دې سره به دا لاګین سیکشن هم پوره شي نو دا ټایپ څه دی ټایپ از ایکوال ټو سبمیټ دی به زه ټارګیټ کړم دا به کم کلاس کې دی دا په یوزر فارم کې دی دا دی یوزر فارم دلته کې به زه واخلم چې یوزر فارم او په هغې کې انپوټ او کم یو انپوټ د کم یو انپوټ ټایپ چې سبمیټ دی هغې به شي چې بیک ګراوند کلر دا براون بشي او ټیکسټ کلر به وایټ شي او فونټ سایز مولا لږ سیوا کړی دی 105% د دې سره دا دغه شانتې راغی ټیک شو اوس چې زه یم کله په دې باندې څوک او ټیکسټ په مولا کیپیټل کړم from text transform چې دی text transform به شي چې keep it uppercase text transform uppercase شو او letter spacing بول هم سیوا کوم 1.5 pixels به کوم چې د قشنت لک کلیر غونډه کې راځي نو letter spacing به شي چې 1.5 pixels هغه به کوم راغی اوس په کې هاور اډ کوم هاور د لپاره به زه دا ټارګټ کوم چې یوزر فارم هغه کې انپوټ کوم انپوټ ټایپ چې سبمیټ دی چې کله په هغې باندې هاور شي نو بیا به د هغې بیک ګراوند کلر چینج شي وایټ ته او د هغې کوم ټیکسټ کلر چې دی هغه به چینج شي براون ته او دې ټول باندې به زه دې باندې به زه ټرانزیشن اپلای کړم چې دا کار کوي نو زه وایم چې transform او transition transition property دا transform نه ده transition زم چې all او 0.3 seconds کې به زه د دې transition وکړم نو دې سره دا پې نه دی اپلای شوي دا زه لږ سیوا کوم چې دا پې اپلای شوي که نه دا پې دلته اپلای شوي ټیک دا پې ځکه نه دی اپلای شوي چې په دې کې ورته ما دلته کې سیکنډز مو ورسره نه دی سپیسیفای کړی ځکه چې 0.3 سیکنډز کې ټیک نو دا هم وشو دی راځي اوس رجسټر پیج ته رجسټر پیج کې څه نشته دغه سیم فارم دی نور سټایلینګز پکې هېڅ هم نه دی اډ شوي او دې کې مونږ نور انپوټس اډ کړي نو هغه په نیکسټ دغه کې وکړو د دې دپاره دونه پوره